امان الله ګربز په شلوریزو لوبه کې غوره کارنامه وکړه. سلام او ستړي مشه، وخت مو په خیر. چینل هم ضروري در سره سبسکرایب کړئ. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې او د آی پی ایل کلکتې لوبډلې اوپنر بیټسمین رحمان الله ګربز په شلوریزو لوبه کې غوره کارنامه وکړه او په آی پی ایل کې خپل لومړنی پنځوسي زخم ثبت کړه. رحمان الله ګربز نن د ریال چیلنجر بنګلور پر وړاندې په لوبه کې په څلور څلوېښتو توپونو د شپږو څلوریزو او درې شپږیزو پر مټ اووه پنځوس منډې وکړې، چې دا په آی پی ایل کې د هغه دوهمه لوبه او لومړنۍ پنځوسیزه وه. رحمان الله ګربز دا مهال په یو سلو شپږویشتو لوبو کې درې زره یو سلو درې اتیا منډې کړې، چې وسعت یې پنځه ویشت اشاریه اته دی او سټرایک ریټ یو سلو پنځوس اشاریه څوارلس دی. همداراز هغه نولس پنځوسیزې او یوه سلیزه هم وخلې ده او په یوه لوبه کې تر ټولو زیات یو سلو پنځه ویشت منډې دي. بلخوا ګربز په شلوریزو لوبه کې یو بل ویاړ هم خپل کړ. هغه په دغه پرمټ کې دوه سوه شپږیزې هم پوره کړې، چې دغه کارنامه یې په یو سلو شپږویشتو لوبو کې پوره کړ او تر څنګ یې دوه سوه نهه شپېته څلوریزې هم لري. بلخوا رحمان الله ګربز په یو څلوېښتو لوبو کې یو زرو نولس منډې کړې، چې وسعت یې څلورویشت اشاریه پنځه اتیا دی او سټرایک ریټ یې یو سلو څلور دېرش اشاریه پنځه ویشت دی. همداراز هغه پنځه پنځوسیزې هم وخلې او په یوه لوبه کې اووه اتیا زیاتې منډې هم ترلاسه کړې دي. نو دغه وه زموږ نننۍ ویډیو. خدای دې وکړي چې تاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. د یوې بلې ویډیو پورې در څخه زه اجازه غواړم. ښه وختونه او ښې چارې په الله مو سپارم.